السلام علیکم دوستانو. ډیر ملګری دا سوال کوي چې مونږ ناست یو نو زمونږ سکرین ته بل څوک ګوري، یا ما سره خوا کې ملګری ناست زه کار کوم یا چاته چیټ کوم یا چاته میسج کوم نو هغه زمونږ سکرین ته ګوري، نو زمونږ پرایویسي بیا لیک کېږي. نو مونږ به خپل سکرین څنګه د هغه نه پټ ساتو؟ هغه به راسره جوخت ناست وي او هغه ته پته هم نه لګي. نو مونږ به لاړ شو پلی سټور ته، سکرین ګارډ هاید سکرین به انسټال کړو، دا به اوپن کړو. او که چا زما چینل نه سبسکرایب کړی لازمي سبسکرایب کړئ. دا سکرین ګارډ باندې به کلیک کو، دا پاس چې کوم دی ګریډینټ سټایل باندې به کلیک کوي. دا که تاسو د پاس نه غواړئ سکرین تاسو بندولی شئ، که د لاندې نه غواړئ، که د سنټر نه غواړئ. د لاندې پکې چوز کلر دی، تاسو کوم کلر خو غواړئ چې ستاسو سکرین په هغې باندې کور شي بند شي. دا لاندې دا انیبل به کوي، دا انیبل چې کوم کی دی په هغې باندې به کلیک کوي، دا به ډي اکټیویټ کوي. دا ډرا دا به هم کولاو کوي، اوپن به کوي. بیا په دې سترګه باندې کلیک کوي، کلیک ټو اکټیویټ. دا اوس پاس چې کوم لاینونه دي دا تاسو سوره سکرین تاسو بندوي، تاسو مخکې کوی وروسته کوی سکرین بغیر دا لاندې چې کوم دی سکرین به بندېږي، مړېږي، بلیږي به. تاسو کتی شئ سوره وروسته کوی سکرین به دومره کولاویږي. تا سره خوا کې چې کوم کس ناسي هغه به ستا سکرین نشي کتی، ستا پرایویسي به نه لیک کېږي. تاسو کتی شئ. اوس زه مثال په طور زه واتساپ کولاوم، په دې غوښو باندې زه د ډایرکشن ورکوم. دا واتساپ ما کولاو کو، زما چې څومره زړه غواړي د هغې عمره سکرین ځان ته کولاو پرېښودی شم. که ویډیو خوښه شوي چینل لازم سبسکرایب کړئ. الله حافظ.